آیات الله آیات ته بلنه ورکړو چې راسي خپل لرلي سره شریک کړي. د سپېڅلي خدای په لوی نوم چې ډېر مهربان او بخښونکی دی او د صدر او د مېلمنو په اجازه سره پارادین درندیش صاحب دونه ښایسته شعرونه وویل شاید یې زموږ په کس خوند نه کړي. یو مزایا شعر درته وایم یو دانه دی پې ټي ایم ناره ده وایي چې ظلم کوي خلاف یې څه وایي وایي چې ظلم کوي خلاف یې یو شعر دی وایي دا ښکلې ما سره پیار نه کوي دا ظلم کوي دا ښکلې ما سره پیار نه کوي دا ظلم کوي د پې ټي ایم رنګه د پې ټي ایم رنګه ما ښکلې ما سره پیار زورې غزل ستاسو درانه خدمت یې وړاندې کوم شاید ستاسو خوښه شي. عارف صاحب وایي ما ته نور د ننګ او د بې ننګ خبرې مه کوئ ما ته نور د ننګ او د بې ننګ خبرې مه کوئ زړه مې ترې چاودلی دی د جنګ خبرې مه کوئ ما ته نور د ننګ او د بې ننګ خبرې مه کوئ زړه مې ترې چاودلی دی د جنګ خبرې مه کوئ. عارف صاحب تر اوسه مې په زړه کې د کیسې د ظلم جبر تر اوسه مې په زړه کې د کیسې د ظلم جبر ما ته د ظالم مغل او رنګ خبرې مه کوئ تر اوسه مې په زړه کې د کیسې د ظلم جبر ما ته د ظالم مغل او رنګ خبرې مه کوئ او ښه دی یو که بد دی خو بس کلی د جانان دی ښه دی یو که بد دی خو بس کلی د جانان دی دته د ښایسته او د بدرنګ خبرې مه کوئ ښه دی یو که بد دی خو بس کلی د جانان دی دلته د ښایسته او د بدرنګ خبرې مه کوئ او کونډې یتیمان دي در په دره د ولس ژوندون کونډې یتیمان دي در په دره د ولس ژوندون ما ته د سرنا او د آهنګ خبرې مه کوئ نور هم ښه رنګونه په دنیا کې سته ښایسته ښایسته نور هم ښه رنګونه په دنیا کې سته ښایسته ښایسته بد پرې رالګېږي د سره رنګ خبرې مه کوئ نور هم ښه رنګونه تشکر نور هم ښه رنګونه په دنیا کې سته ښایسته ښایسته بد پرې رالګېږي د سره رنګ خبرې مه کوئ وخت به جنتي و هم دیدار به و د حورو فهم صاحب وخت به جنتي و هم دیدار به و د حورو تېر هغه وختونه سو د ولنګ خبرې مه کوئ وخت به جنتي و هم دیدار به و د حورو تېر هغه وختونه سو د ولنګ خبرې مه کوئ او زه حیات سېزلی یم احساس ته در په در افغان عارف صاحب زه حیات سېزلی یم احساس ته در په در افغان ما ته د سرو شونډو د پالنګ خبرې مه کوئ زه حیات سېزلی یم احساس ته در په در افغان ما ته د سرو شونډو د پالنګ خبرې مه کوئ او زړه مې ترې چاودلی دی د جنګ خبرې مه کوئ ما ته نور د ننګ او د بې ننګ خبرې مه کوئ. تشکر ډېره مننه. د حیات الله آیات یوه نړۍ مننه وایي ټپه ده وایي ته د ملا نه تپوس وکړه ته د ملا نه تپوس وکړه که په خولګۍ روژه ماتېږي غرقه شومه